دوستانو سلامونه او نیکې هیلې په دې هیله چې ټول به روغ جوړ اوسئ. عزیزانو یو ځل بیا د ویډیو ایډیټ پښتو زده کړه کې فیروز قریشي ستاسو په درانه خدمت کې حاضر شوی. نو دوستانو راځو خپل درس ته ادامه ورکوو. تېره ورځ موږ درس د ټایټل مینو پورې لوستی و. همچنان په ټایټل کې مو کار وکړو چې څنګه ټایټل استفاده کوي. اوس فوتوشاپ وایي. د فوتوشاپ او پریمیر ترمنځ یوه رابطه ده چې موږ کولی شو کومې رساميګانې یا کوم ډیزاینونه فوتوشاپ کې اجرا کړو هغه دلته په پریمیر کې وینو. ښه کلیک پرې کوم، فوتوشاپ باندې م کلیک وکړو، د هم وکړئ کوم. دلته موږ نه پوښتنه کوي چې تاسو دا غواړئ چیرته ثبت کړئ. موږ ورته وایو ډیسکټاپ څه شی یا لوګو مثلا. سمه ده؟ اوکې. څو لحظې منتظره کېږو تر څو فوتوشاپ په دې شکل موږ ته خلاص شي. دوستانو فوتوشاپ خلاص شو موږ ته. موږ مثلا وغواړو دلته بعضې رساميګانې وکړو یا ډیزاین وکړو یا همچنان یوه لوګو راوړو. مثلا زه غواړم دلته لوګو راوړم. سمه ده؟ لوګو معرفي کوم. فرض مثال لوګو دا لوګو. سمه ده؟ دا زمونږ د یوټیوب چینل لوګو ده. صحیح شو؟ لوګو هم راوړله. زه مثلا د ده د سپین بیکګراوند له منځه وړم، دا ریسټرایز کوم. صحیح شو؟ کنټرول ټي دا لږ وړاکې کوم، دې کونج کې ږدم. سمه ده؟ اوکې. همدا چې موږ کنټرول ایس ووهه سیف اتومات دا هلته په پریمیر کې لیدل کېږي په دې شکل سره. وینئ؟ اوس کولی شئ دلته استفاده کوئ. لوګو مثلا لوګو سایز غټ د تاسو کولی شئ افیکټ کنټرول له طریقه د ده سایز څنګه کوئ وړاکی یې کوئ یوه اندازه په دې شکل. موشن به واخلئ، دا به یو کونج کې کېدی. سمه ده؟ فوتوشاپ مثلا نور کارونو اسانتیاوې هم موږ ته کوي. مثلا زه غواړم بیا هم فوتوشاپ ته ورځم، دا لوګو لرې کوم. سمه ده؟ مثلا یو ټکس باکس رسموم په دې شکل. ایده رنګ سور، د نه یو ډوپلیکیټ اخلم. په دې شکل کنټرول ټي شیف اخلم، دا ځان سره لګو. صحیح شو؟ د ده رنګ سپین او دا همچنان لږ په دې شکل. صحیح شو؟ زه اوس کنټرول ایس وهم سیف ستومه اتومات موږ په پریمیر کې دلته دا خپل تغییرات راوړلی شو. مثلا دا پخوانی لرې کوم. ښه موږ فکر کوم سیف نه ده وهلی. سیف به ووهو کنټرول ایس سیف. اوس به دلته وګورو په دې شکل. سمه ده؟ مثلا زه دلته ترانزیشن ته ورځم، دلته افیکټ اخلم ویف، هغه هم ویف ورته اخلم په دې شکل. وګورئ. ښه زه وایم چې دا باید راسته لاړ شي. تاسو به په افیکټ کلیک وکړئ، بیا به کنټرول فاینل ته لاړ شئ په دې افیکټ باندې. سمه ده؟ زه ورته وایم ښي طرف نه. سمه ده؟ په دې شکل. صحیح شو؟ مثلا دغه غواړم لاند کړم، بیا هم تغییرات راوړلی شي. سور واخلئ، کنټرول ټي شیفت ورسره ونیسئ، دا لاند کړئ په دې شکل. کنټرول ایس ووهئ اتومات دلته چې تاسو کوم تغییرات راوړئ هغه په پریمیر کې په اتومات شکل راځي. وګورئ. سمه ده؟ همزمان تاسو کولی شئ دوستانو دلته خط راوړئ. مثلا
دلته پښتو خطونه بعضې دوستان چې غواړي پښتو خط ولیکي هغوی لپاره دا ډېر ښه ده چې بعضې د پښتو حرفونه دي مثلا هغه کولی شي د دې له طریقه هلته راوړي. ښه دا دلته راوړم صحیح شو لیکم ورسره تازه خبر سمه ده دا په دې قسمت کې اچوم او دا همچنان دوپلیکیټ واخلم دا به راوړم دلته لاندې صحیح ده دوستانو کلیک به پرې وکړو د به رنګ سور کړم خط باید له رټینګر نه پورته وي په دې شکل ښه ولسمشر غني په یو سفر ایران ته ولاړ سمه دا به دا واخلم دلته راواچوم صحیح شو تاسو دا کنټرول اس ووهئ اتومات سیف کیږي دلته کولی شئ تغییرات ووینئ تازه خبر ولسمشر غني په یو سفر ایران ته لاړ نو دوستانو نور ډیر کارونه کولی شو چې د پریمیر او فوتوشاپ ترمنځ کوم پروژې چې موږ په فوتوشاپ کې کارو هغه اتومات په پریمیر کې وینو فوتوشاپ نه وروسته بارسانتوس وینو بارس په معنا د څپې تونس په معنا د یو څپې همدا چې کلیک او بارسانتوس دا چې کله موږ مثلا هغه وخت استفاده کوو چې موږ کله یو نشرات قطع ولرو مثلا دا راوړم دلته کنټرول زد تو نه بارسانتوس صحیح ده دا هغه وخت استفاده کیږي چې کله تلویزیونونو کې نشرات قطع کیږي مثلا یا بل په دې شي صحیح ده کله چې نشرات قطع موږ استفاده کوو یا کوم ځای کې نه غواړو استفاده یې کوو مثلا زه دلته یو پروژه کار کوم تاسو ته بارسانتوس هم قطع کوم یا کلیپ راوړم فرض مثال دا کلیپ گرین سکرین مواد دلته فرض مثال زه غواړم د یو چا خبرې قطع کړم سمه ده چې یو څوک د خبرونو کې یا مثلا غلطیږي یا همچنان د یو چا خبرې موږ نشرو چې هغه بعضې یوه خبره درسته نه یعنی قابل د نشر نه د دې له خاطره چې خبره قطع کړو موږ بارسانتوسونه استفاده کوو A critical part of success in any real estate transaction is our ability to communicate, anticipate. مثلا زه دغه خبره غواړم قطع کړم سمه ده دومره تاسو به دا انلینک کې انلینک یعنی تصویر له غږ نه جدا شو صحیح شو کنټرول ډیلیټ به وایي کیبورډ نه ورځو فایل مینو ته نیو مینو ته بارسانتوس راغله سمه ده اوکې دلته به ډبل کلیک وکړئ صحیح شو ته نه غږ راواخلئ صحیح شو دا کش کې به دومره کنټرول باندې به راویسئ په دې شکل اوس وګورئ مثلا یو خبره قابل د نشر نه په دې خاطر هم استفاده کوي تاسو کولی شئ بارسانتوس په نورو ځایونو کې هم استفاده کوئ ښه له هغه نه وروسته بلاک ویدیو لرو بلاک ویدیو یوه توره ویدیو ده دا چې توره ویدیو څه شی ده دلته به یې ووایي مثلا یو توره ویدیو ده زه غواړم دا ویدیو په دې شکل استفاده کړم د سایز وړکی کوم سمه ده په دې طریقه دا غیر فعال کوم کنټرول زد په دې طریقه سمه ده په دې شکل سمه ده سایز غټ کوم په دې شکل راځو اوپیسټي ته اوپیسټي کمو په دې شکل سمه ده اوس تاسو کولی شئ دا یو موقعیت کې انتخاب کړئ په دې شکل دا مثلا دلته واچوله اوس ورځم ټکس راوړم سمه ده ټایټل په دې شکل مو لیکه دا یو انیمیشن ورته ورکوم رول ورته ورکوم ښکته نه ته پورته صحیح شو کلوز
پروجیکټ ته راشئ خط په دې ځای کې واچوئ وګورئ of success in any real estate transaction is our په دې طریقه تاسو کولی شئ بلاک ویدیو استفاده کړئ سمه ده بیا هم نیو فایل مینو نیو بلاک ویدیو نه وروسته کلوز کپشن لرو کلوز کپشن له طریقه موږ کولی شو بعضې فلمونه مثلا دوبله کړو دلته زیرنویس په شکل اوکې بیا هم اوکې دلته کلوز کپشن راغی سمه ده تاسو به راشئ وینډوز ته دلته به کلوز کپشن پیدا کړئ کپشن صحیح شو کپشن دلته فعال کېږي سمه ده کلیک به په ده وکئ تاسو ته اتومات دلته راځي تاسو د دې یو خبره مثلا لیکئ هاي هاو آر یو مثلا غواړئ فلم کې کومه خبره چې تاسو ډوبله کړئ له دې طریقه کولی شئ دا منځ ته راوړئ بغل ته راوړئ دا مخکې ویلو رنګ تغییر کړئ مثلا زه ورته رنګ ورکوم ریډ سمه ده بیکګراوند ورکوئ بیکګراوند باید کوم رنګ وي بیکګراوند ورته ورکوم ګرین سمه ده ښه دا اوس زه راوړم دلته استفاده کوم کلوز کپشن سمه ده ولې نشته تاسو کولی شئ سیټینګ ته لاړ شئ دلته کلوز کپشن ډسیبل ده انیبل یې کړئ که انیبل وي مثلا کلوز کپشن انیبل صحیح شو دلته وینئ په دې شکل کولی شئ موقعیت ورته انتخاب کړئ کلوز کپشن مثلا د رنګ نه یلو همچنان د ټکس رنګ بلو هر رقم چې تاسو خوښوئ سمه ده تاسو کولی شئ په دې طریق باندې یو خبره دوبله کړئ یا مثلا یو سیګنال دلته تېر کړئ ټکسي سیګنال که تاسو په ډیشونو کې لیدلي داسې یو سیګنال تېر یا تلیفون شماره تېروي هغه د همدغه کلوز کپشن له طریقه کولی شي ښه له کلوز کپشن نه وروسته موږ ځان سره لرو کالرمیټ کالرمیټ یو رنګ ده مثلا کوم رنګ غواړئ زه ورته وایم دا رنګ سمه ده اوکې په دې طریقه رنګ خو جوړ شو اوس رنګ چیرته واچوم مثلا دا رنګ شو همداسې نه کنټرول زید شفت کنټرول زید زه غواړم دا پرده مثلا د کروما له منځه یوسم الټرا کی سمه ده دا پرده ما له منځه یوړله په دې شکل دا وراچوم اوس کالرمت کولی شم دې ځای کې استفاده کوم سمه ده success in any real estate مثلا تاسو که دلته ولیکئ رامپ راوړئ په ده باندې واچوئ کالرمت باندې سمه ده ګریډینټ پالېږي مثلا یو سپین رنګ په دې شکل یو شین رنګ یعنې دوه رنګه مابین استعمال کولی شي که هر څو نه غواړئ تاسو استفاده کولی شئ دی کالرمت یوه پروژه بله پروژه کالرمت مې دلته واچوه سمه ده تاسو به دا زوم کوئ کټار به راواخلئ د ایریک آن ایریک ډاون په واسطه به یو ثانیه مخکې ځئ یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه سمه ده دا وی سلیکشن به واخلئ ځان سره خمار رنګ استعمال کړه داسې نه دی هم نادرسته طریقه تاسو باید د دغه مابین نه یو لرې کړئ یو پرېږدئ یو لرې کړئ یو پرېږدئ سمه ده دا به کنټرول سی اضافه کنټرول وي کنټرول زیډ دا دواړه ویډیوګانې غیر فعاله کوي اولنۍ ویډیو فعاله کوي سمه ده په دې شکل اوس وګورئ دا هغه وخت استفاده کیږي چې مثلا موږ د یو هنرمند کلپ ایډیټو مثلا موزیک مطابق په دې شکل یا مثلا تور رنګ واخلئ کله چې جاز هلته ضربه خوري تاسو په دې شریک هلته ضربه ایجادولی شئ په دې شکل بیا هم ورځو ادامه ورکو کالرمین نه وروسته ایچ ډي بارسانتوس ده چې دا هم دلته ویلی یو بارسانتوس ده دا ایچ ډي بارسانتوس ده لږ کیفیت هغه نه پورته ده یونیورسل کنورټ ده چې دا مخکې له دې چې یو فلم شروع شي موږ دا چې مثلا یو دوه درې پورې حساب ده مثلا دا دلته راخلم وګورئ
مخکې له دې چې یو سینمایي فلم شروع شي په دې طریقه دا راځي. دا ولې غږ نه لري بعضې دوستان به وایي. بیا هم نیو سمه ده. په دې شکل دا به ځان سره فعال کړي تر څو غږ ولري. په دې شکل وګورئ. که غواړئ مثلا بعضې تغییرات پرې راوړئ، رنګ یې تغییرولی شي. مثلا دا د نمبر رنګ ده، زه ورته یم سوري که. دا همچنان دا بل رنګ شاوخوا دا مثلا هغه د ګریډانو رنګ ده. تاسو کولی شئ خپل په خوښه تنظیم کړئ. دا د هغه پردې رنګ ده، سمه ده. کولی شئ همداسې تنظیم کړئ په دې شکل، سمه ده. اوکې، تغییرات راوړلی شئ. ښه، ورځو ادامه ورکو. ترانسپرنټ ویډیو. ترانسپرنټ ویډیو یوه خالي ویډیو ده چې زه دا دلته استفاده کوم. مثلا هېڅ کوم تغییرات نه راځي په ده باندې. مثلا کولی شو یو افیکټ استفاده کړو لکه اجسټمنټ لیر غوندې، نور کوم خاص نشته. ښه دوستانو، فایل مینو کې نیو برخه خلاصه شوه. انشاءالله د فایل مینو پاتې برخه به په بله ویډیو کې تاسو ته دا راوړاندې کړو. له تاسو ټولو مننه چې تر دې مهاله رموږ سره وئ. کور مو ودان. خدای دې وکړي چې یو څه مو زده کړي وي. له تاسو هیله کوم چې زموږ چینل هم در سره سبسکرایب کړئ تر څو خپلو درسونو ته همداسې ادامه ورکړو. کور مو ودان.